د همغږۍ او ستونزو د اورېدو ناسته دلته ننګرهار کې د ختیځ په کچه د خبریالانو او ویاندویانو دغه ګډه ناسته د اطلاعاتو او کلتور وزارت په نوښت جوړه شوې چې موخه اطلاعاتو ته د لاسرسي او نورو برخو کې خبریالانو ته د انسانتیا او رامنځته کیدل بلل کیږي. څو د ویاندویانو همداراز د رسنیو ترمنځ هغه ښه شناخت سره پیدا شي او د دوی مشترک اکه موضوعات دي هغه موږ ورسره نږدې شریکو. رسنیو ستونزې هم واورو، عین حال کې چې ویاندویان ملګري هلته موجود وي هغوی سره هم شریکو، ځکه د دوی ډېری موارد هغه همدلته په سیمه کې له ویاندویانو پورې تړلي دي چې دوی ورسره همکاري. نو الحمدلله په دغه برخه کې اوس د رسنیو دپاره په افغانستان کې په مجموع کې کاري چاپېریال ډېر ښه دی. دلته د اطلاعات او کلتور وزارت او پلازمینې څخه راغلو مسؤلینو له خبریالانو او د رسنیو له مسؤلینو سره یو شمېر غوښتنې او سپارښتنې هم شریکې کړې. د نشراتو پر مهال رښتینولي، بې پرېتوب، د اسلامي او ملي ګټو په پام کې نیول، د قومي رامنځته شوي یووالي ساتنه، فکري رغونه او د حکومت لاسته راوړنو ته په ښه شان پوښښ ورکول، په خپرونو کې له بهره د اوږدوي خلکو د مېلمنو کولو، ساز او سرود او غیر اسلامي نشراتو څخه ډډه کول او ځینې نورې د مسؤلینو هغو غوښتنې وې چې د رسنیو له مسؤلینو سره یې شریکې کړې. د نظام سره همغږي او څنګ په څنګ کار وکړي، مشکلاتو د رفع لپاره کار وکړي. تاسې به په راپورونو کې دوستانو اول تر هر شي وړاندې رښتینولۍ ته کار کوئ. تاسې په منځ کې چې کوم سوی تفاهم د هغه د منځه لاړ شي، یو ښه هماهنګي رامنځته شي او رسنۍ لکه څنګه چې نوم ده همداسې خپل رسالت ادا کړي، همداسې د نظام او د ولس په منځ کې د پل حیثیت غوره کړي. په دې ناسته کې اطلاعاتو ته لاسرسی او په ټوله کې د رسنیو او رسنوالو اقتصادي ستونزو ته رسیدنه د خبریالانو او رسنوالو عمده غوښتنې وې چې د اطلاعاتو او کلتور وزارت له مسؤلینو یې لرلې. اوس مهال په داسې یو حالت کې نړیوالې تلویزیونونه قرار لري چې د بندېدو له خطر سره مواجه دي. رسنیو فعالیت کولی شي چې هغه رسنۍ چې په افواهاتو ولاړې د هغې مخه ونیسي، بل د رسنیو د مالي د محلي رسنیو د اقتصادي مشکلاتو په برخه کې هم دوی ژمنې وکړې. دغسې ناستې ډېرې باارزښته دي، ډېرې ګټې لري. دلته د حکومت او ویاندویانو او د رسنیو د مسؤلینو بالاخره د خبریالانو ترمنځ لومړی خو یو ډول اعتماد رامنځته کی. د اطلاعات او کلتور وزارت مسؤلینو همدارس بیا خبریالانو او رسنوالو ته د اطلاعاتو ته د لاسرسي په برخه کې د ګڼو نورو اسانتیاو د رامنځته کیدو د ډاډ ترڅنګ په اقتصادي برخه کې هم تر خپل وس او توانه د هلو ځلو د ترسراوي ډاډ ورکړ.